أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. نن درس کې به ان شاء الله العزیز سورة یونس پارہ نمبر 11 رکو نمبر 10 آیات نمبر 99 100 101 102 103 سلور آیاتونه چې نو هغه ویل کېږي. اوس دې آیات کې الله رب العزت وایي ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا که چېرې غوښتلی ستا رب نو ایمان به راوړه هغه چا چې په ځمکه کې د ټولو په جمع باندې د ټولو به چې دی نو هغه ایمان راوړه خو الله رب العزت چې دی نو هغه نه دی غوښتلی نو چې کله الله پاک نه دی غوښتلی د الله مشیت چې دی نو هغه نه دی د الله امر او حکم نه دی شوی نو ټولو ایمان را نه وړلو. اوس دغه ټول چې دی نو هغه ایمان دې نو هغه را نه وړلو. افأنت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین نو آیت نو هغه مجبوره کې خلق تر دې چې دوی شي مؤمنان نه د ایمان طاقت ایمان چې نو هغه راوړل دا خو د الله پاک په مشیت سره کېږي چاته چې الله وغواړي هغه ته ایمان نصیب کړي. نو اوس بیا دې کې یو سوال پیدا کېږي چې دینه خو بیا د معتزله نو هغه عقاقده ثابتېږي کوم چې د هغوی وایي دا یو ګمراه فرقه ده. هغه وایي چې انسان د مجبور محض دی د خپل افعالو نه خالق دی او نه کاسب دی. نو دینه خو بیا دغه طرف ته اشاره میلاویږي چې الله وایي که الله غوښتلی وی چې د ټولو به ایمان راوړه او که الله نه دی غوښتلی چې ډېر کومه چې نو سره دوی ایمان را نه وړلو. نو موږ اهل سنت والجماعت نو هغه دا خبره کوو چې صحیح ده دینه مراد نو هغه د الله پاک مشیت چې نو د الله پاک مشیت او د الله امر حکم دی خو الله رب العزت هر انسان چې نو هغه په خپل کسب سره نیولې دی ځکه د تمام افعال خالق هغه د شر دی او که خیر دی دغه خالق الله پاک دی. انسان د دې کاسب دی انسان د دې کاسب دی کسب کون کې چې نو هغه انسان دی. اوس دغه دواړه لارې الله قرآن کوي فهدیناه النجدین موږ دې ته نو دواړه لارې ښودلې سمه لار مو ورته هم ښودلې ده غلط لار مو نو هغه مو ورته هم ښودلې ده. اوس د ده مرضي ده که دی په دغه سمه لاره ځي او که په غلطه لار باندې ځي. دغه شانتې الله رب العزت فرمان دی فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر چا دی خوښه وي چې هغه د ایمان راوړي او چا دی خوښه وي چې هغه د کفر اختیار کړي. نو الله رب العزت نو هغه مجبورن که غوښتلی وي دا ټول خلک نو د ټول ته به چې نو هغه هم هدایت کړو دا ټول به چې نو هغه مسلمانان پیدا کړو خو الله پاک انسان چې نو هغه مجبوره کړی نه دی دی په خپل اختیار سره پرېښودی دی. نو چې په اختیار سره پرېښودی دی نو د هغه اختیار په وجه باندې بس کم کسانو چې ایمان راوړلو جدا د دوی دپاره د دنیا هم د کامیابۍ او د کامرانۍ ذریعه ده او د آخرت هم ده. دې وجه باندې سړی اکثر ځان له لږ کوټې کښېني صوفیه کرام څه نو هغوی تاسو کله وایي ځان نه مراقبه نو 24 غنټې کې خامخا د سټې مباسي چې پای کې تاسو مراقبه کوئ. نو سړی ځان له مراقبه شي ځان له یوازې شي او د خوځ اکثر بعضې خلک مراقبه دا وایي چې سترګې به پټې کړي او ګریوان کې به نو هغه سوچ کړي او داسې وایي نه دغه نه سړی ځان نه یوازې شي د الله انعامات او احساناتو ته وګوري په ځان باندې او بل طرف ته بیا خپل عمل باندې نظر واچي چې زما عمل څه دی د دوی لیکي مراقبه آیا که د عمل د الله د احساناتو مطابق برابر چلیږي خو د خدای شکر دی ادا کړي
او که کمی کوتاهی پکې نو دی الله پاک ته توبه استغفار وکړي او د هغې ګناه نه چې نو هغه ځان وساتي نور دای نه چې نو هغه بس کړي او توبه وکړي. نو سړی لږ کوټې چې نو هغه سوچ وکړي دنیا دا ژوند الله موږ ته د واقعیت بار بار چې نو هغه بیان کړي او مخکې اکثر کرته ما ویلي دي د هرې واقع نه وروسته الله پاک څو قسمه الفاظ استعمالوي. فيه آیات لأولی الالباب فيه آیات لأولی الابصار افلا تعقلون افلا تعلمون افلا تتذکرون. نو دا جملې الله پاک استعمالوي چې د دې کې سوچ او فکر غور وکړي داس ولې دوی ناکام شول او دا بل طرف ولې کامیاب شو. او بیا چې چا سره دا ټول هر سوال د دنیا نه نو هغه څنګه لاړل نو چې سړی سوچ وکړي بندوي چې یو ټایم مې خوړی بل ټایم مې نه خوړلی کور مې نو هغه نه وی هېڅ هم نه وی خو خدای ته چې د ایمان دا کم انعام او احسان په ما کړی دی د دې چې نو هغه بل بدل نشته. سړی ګوري د دنیا ژوند چې نو هغه بالکل ارزي دی هېڅ چاته هم بدل لګي دنیا د قشانت زموږ مخې داسې شولو زموږ سره میلاو شي دغه ځای کې چا خواشي چې خبر شي چې پلان کې مړ دی پلان کې چې نو هغه مړه شوی ده حیران سړی چې نو هغه پاتې شي. اوس که انسان سره هر څه یو د نه لاړل خدای د غلطې عقیدې سره لاړو د بیلمازو لاړو د ګناه نه ډک نه نو هغه لاړو د پیغمبر د سیرت او صورت خلاف نه نو هغه لاړو د ایمان نه خالی لاړلو. او څومره همیشه د پاره چې نو هغه ناکام شولو څومره په لوی چې نو هغه مصیبت باندې اخته شو. نو د ایمان ته چې سړی وګوري نو زم لوی نعمت د الله پاک چې نو هغه دا چې الحمدلله الله پاک مونږ ته دغه نعمت نو هغه را کړی دی. خو صرف په دغه نه د دغه سره د دغه متعلق چې نو هغه څه کولو عمل چې نو هغه کول پکار دی. دا چې نو هغه نه دی چې مونږ بس اسی په جب وای شکر دی او نور ځوان چې نو هغه د خپل مرزي تیرو نه بیا چې نو هغه هم د نقصان ده. نو سړی په دغه باندې الله ته چې نو هغه سو کې شکر ادا کړي او خپل ځان باندې مهنت وکړي د الله حکم او د الله د پیغمبر طریقې ځان کې راوړي. نو الله وی آیت دا خلق مجبور کړي چې دا ټول چې نو هغه مسلمانان شي نه د سنه کې ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خواهش شو چې دا ټول پټونه خلک چې نو هغه مسلمانان شي. نو الله وی نه دا ستا کار نه دا زما چې نو هغه په مشیت سره کې د چې نو هغه ستا په مرضی یا تاسو چې نو عادت نشي کولای. او بعضی حضرات مفسرین لیکلي نه په دې کې الله پاک چې نو هغه تسلی ورکړي د پیغمبر علیه السلام ته چې تو لا دومره مهنت کې او دومره غم چې نو هغه ته اخیستلی نو تو خفه کېږه دا خو د الله د طرف نه ده چاته ایمان نصیب کوي او چاته نه نصیب کوي. نو تو تسلی کوه. وما كان لنفس ان تؤمن الا باذن الله ځکه هر هغه نفس یو نفس هم چې نو داسې نشته چې هغه ایمان راوړي مګر په حکم د الله تعالی سره. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون او الله پاک چې نو هغه غرزي ناپاکي پای کسانو باندې چې دا غوي عقل نه لري. اوس دلته نه ګندګي نه مراد نو د ګندګۍ نه مراد نو هغه کفر دی غلط عقاید دی نه مراد نو هغه داري. اوس په هغه کسانو باندې لا یعقلون چې هغه نه پوهیږي نو نه پوهه دی یو خو دغه چې نو عقل نشته پوهه نشته بل په الله پاک چې نو هغه ګناه بار کی د باندې چې نو الله پاک کفر په د باندې ورځي نه تفسیر چې نو هغه خازن لیکلي نه پوهه نه مقصد چې نو هغه داري چې هغه انسان چې د الله په امر او د الله په نهي نه پوهیږي د چې نو هغه د په دې نه پوهیږي د په دې مازغه کار نه کوي چې دا خبره ماته د الله حکم نه دا کول غواړي د دې خبرې نه الله منع کړي دا نه هیده د دې نه نو هغه ځان بچ کول پکار دی. اوس ګدا سړی نو هغه ځمکې نه نو اسمان تالوځي او د اسمان نظم کې تالوځي د ځمکې باندې شی جوړ کې اسمان ته رسوي د اسمان نظم کې تراولي. الله وی دا سړی نو هغه عقل نه خالی دی د کې عقل نشتی. اوس په دقه باندې چې نو هغه مونږ لګ په خپل ځان باندې سوچ وکړو آیا مونږ به څومره عقل خاوندان یو ما کې څومره عقل دی. عقل تقاضا دا ده چې دی به د الله امر پوره کوي او د کمی خبرې نه چې الله پاک نه کړل منع کړل دی به د هغې نه چې نو ځان بچ کوي. نو آیا مونږ دغه شتې په مونږ کې کوي خو جو بیا عقل من یو او کدا نه نو بیا نو عقل رتی عقل لا پکې هم نشته. قل انظروا ماذا في السماوات والارض نو تو ورته وای پیغمبره وګورئ چې نو هغه سيزونه چې په اسمانونو کې دی او په ځمکه کې دی یعنی تاسو وګورئ د الله رب العزت چې نو هغه د وحدانیت نښې تاسو ته چې نو هغه په هر یو شي کې چې نو هغه ښکاري.
د الله د وحدانیت نه نو هغه زمکه کې ځای نو هغه وګوره مختلف نه نو هغه یو قسم وبري په هغې باندې مختلف نه نو هغه سبزیان راخیږي غلیظ نه نو هغه راخیږي یو قسم زمکه د هغې په ذایقې کې بدل نه د هغې رنګ نه نو هغه بدل د هغې بوی نه نو هغه بدلی اسمانونه کې نو هغه وګوره دومره لوی نور پکې دی سپوږمۍ پکې دی ستوري پکې دی سیارې پکې دی دا ټول نظام دې ته چې سړی ګوري نو د دې ټول ته چې ګوري د دې نه انسان په دغه نتیجه رسي چې واقعي د الله ذات دی د دې نه ما سوا نو هغه د بل چا نه قبضه کنټرول شته نه څوک کولی شي وما تغني الآیات والنذر عن قوم لا یؤمنون الله په کار رانه بکار ناراضي نخې معجزات او يرول هغه قوم چې دا غوي ایمان چې نه هغه نه راوړي د ایمان په نظر پاته نه ګوري په دې باندې د ګوري نه چې ماته د دین الله پاک ته هغه وحدانیت چې نه حاصل شي فهل ينتظرون الا مثل ايام الذين خلوا من قبلهم الله وی دوی انتظار نه کوي مگر په شان د ورځ دای کسانو چې داغه تیر شوی د دوی نه مخکې الته ایام وي نو عربو کې داس نه هغه دستور چې دا غوي به عذاب او نعمت دې د مچنانو هغه ایام او یوم ویلو ایام دا د یو جمع ده نو دې ته به ویلو نو ځکه الله رب العزت دا غوي په هغه شانتوي فهل ينتظرون الا مثل ايام الذين خلوا نو دې انتظار نه کوي مگر په شان د ورځ دغه کسانو چې کب مخ کې تر شي دې څنګه په هغه باندې د الله پاک عذاب را لو ویني ولو نو دې هم حق شانت دغه انتظار کوي قل فانتظروا اني معكم من المنتظرين نو ورته پیغمبر تاسو انتظار کوئ زه هم یم تاسو سره د انتظار کوونکو نه یعنی تاسو د دغه ورځ انتظار کوئ چې د الله عذاب راشي د الله غریف راشي او تاسو ونیسي او مونږ هم انتظار کوو تاسو د هلاکتو ثم ننجي رسلنا والذين امنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين بیا موږ نو هغه خلاصې ورکو خپل پیغمبران لره بیا موږ خلاصې ورکو خپل پیغمبرانو لره والذين امنوا او اي کسانو لره نو هغه کم ایمان راوړو نو څنګه چې مخکې زموږ د قانون او دستور چې د الله عذاب برالو نو الله به خپل پیغمبران لره او د پیغمبران چې کم متبعين ول ایمان خوندان ول هغه له الله پاک نو هغه نجات ورکاو الله وی کذالک حقا علينا د شانتی په موږ باندې نو هغه حق لازم دی چې موږ نجات ورکو مؤمنان له نو چې کله انسان مؤمن شو دغه ایمان نو هغه رالو د الله حکم او د الله د پیغمبر طریقه په دغه کمال درجه رااله د دې انسان سره به د الله مدد چې نو هغه شامل هان شي د هر مصیبت د هر تکلیف نه به الله رب العزت چې نو هغه د انسان وباسي اوس سوره موږ مصايب کې ګیر یو یا ګیریګو راځي را باندې نو دا غي مین وجه دا ده چې مونږه حق شانتي کم ایمان چې الله ته مطلوب دی په هغه ایمان باندې لا مونږ راغلي نه یو کنه دغه ایمان چې کله د صحابه ورالو الله رب العزت په څنګه زونه کې چې هغه مدد کړي دی څنګه چې هغه لوی دشمنان چې هغه الله پاک ولز نه سو نابود کړي ذلیل کړي دي او دې ایمان دا غي رالو چې د الله پر رښتینی چې هغه راضي او سلام ورته کوي د الله طرف نه جنانو هغه د سلام ورته راځي د الله طرف نه جنانو هغه پزمکه باندې ګرځي او الله پاک جنانو هغه پیغمبر په خلی باندې مبارک باندې ولا بشارت ورکړي چې دا جنتی سړی دی که څوک ګوري چې پزمکه باندې جنتی روان دی چې پلان کې ته دی ګوري که څوک ګوري شهید روان دی چې هغه ته دی ګوري دا القابات جنانو هغه له پسر غلو د ایمان د کمال د وجنه چې هغه کې ایمان جنانو هغه کامل شو الله وی د شانتی مونږ جنانو هغه هر دور کې خلاصې ورکو د ایمان خوندان اوس دلته یو ورکوټ شان سوال لازم چې حق دا خود وجوب د بار راځي د واجب والی د پاره او په الله باندې خو نو هغه شی واجب نه دی الله پاک چې نو هغه الله با ذات باندې د چا چې نو هغه استحقاق خدا شته نه چې سړی الله پاک نو چې او زما د باندې دا حق دی دا به مال راکړي دا به د قشانتی کیږي نو بیا څنګه الله پاک وی حقا علینا ننجی المؤمنین نو دا غي حضرت تفسیر خازی نے جواب کړی نه هغه وی یو چې نو هغه حق داغه من حيث الوعده والحكم دی نو دلته چې الله پاک وی حقا علینا نو دا من حيث الوعده والحكم دی یعنی الله رب العزت د خپل وعده او د خپل حکم په جوړ باندې چې الله پاک وی د پما باندې حق دی لا انه استحقاق الواجب دا د جنو هغه دي چې په الله پاک باندې د بنده باندې چې کم شي څنګه واجب کیږي او لازم کیږي نو دغه شانته نه د استحقاق په جبانه چې د سره حق دی بلکې د الله پاک چې کم د رحم وعده ده نو د هغه وعده ته الله پاک په باندې لازم دی چې موږ دې له هغه سور کو نجات ورکوم الله دې موږ دغه کمال درجه ایمان چې نو هغه راته نصیب کړي
ولو شاء ربك کچری غختل وستا رب لآمن من فی الارض نو ایمان براوړو هغه څوک چې پزمکه کې د كلهم جميعا ټول په جمع افانت تکره الناس آیت مجبوره کې خلق حتا يكونوا مؤمنین تر دې چې دوی شي مؤمنان وما كان لنفس او نشته طاقت د یو نفس لره ان تؤمن چې ایمان راوړي الا باذن الله مگر په حکم د الله ويجعل الرجس او غورځي چې نو ناپاکي الذين پای کسانو باندې لا يعقلون چې نه پوهیږي قول ورته پیغمبر انظروا وګورئ ماذا في السماوات والارض هغه څه زونه چې دی پاسمانونو کې او پزماکه کې وما تغني الآيات والنذر او پکار ناراضي فائدہ نه ورکې نخي آیاتونه معجزه والنذر او يرول ان قوم لا يؤمنون اغه خلق ته چې ایمان نه راوړي فهل ينتظرون پس دې انتظار نه کوي الا مثل ايام الذين مگر پشان د ورځو دای کسانو خلو چې تیر شوی دي من قبلهم د دین وړاندې مخکي قل او آیات پیغمبر فانتظروا پس تاسو انتظار کوئ انی معکم زم یمستاسو سره من المنتظرین د انتظار کوونکو نه ثم ننجي رسلنا بیا مونږ خلاصې ورکړو خپل پیغمبرانو ته ولذین وای کسانو ته امنو چې ایمان راوړیو کذالک د قشان حقا لازم دی من حيث الوعده علینا پمنګ باندې ننجل المؤمنین چې نور نجات ورکول خلاصې ورکول مؤمنانو ته